هغه مرګري چې چا الریډي امیزون باندې کورسز کړی وي هغه د سکسس نه وی ملاو او دا یو اپورچونټی دا فریډم چې کوم پریویس بیچ ته هغه کمپلیټ کېدو کې دی. قاضي صاحب ډېر کافي ملګري تپوس کوي چې ستاسو فرست کلاس کله دی او نیو بیچ به کله سٹارټ کیږي او لږ شانتي دوی ته تاسو ډیټیل کې ووایئ بیچ کله سٹارټ کیږي او کلاسز کله دي. الحمدلله زموږ چې کوم پریویس بیچ دی هغه کمپلیټ کېدو کې دی او زموږ چې کوم نیو کلاسز دي د هغې ډیټ به انشاءالله اناونس کېږي خو فری ډیمو سیشن دی زموږ 23 جولای زموږ چې کوم دی فری ډیمو سیشن دی دا فری آف کاسټ دی. څومره زموږ ملګري وروڼه خویندې دي هغې ټولو ته خواست دی چې هغې راشي او دا ډیمو سیشن چې کوم دی دا اټینډ کړي. دا میډل ایسټ مارکیټ باندې دی امیزون میډل ایسټ مارکیټ باندې او هغه مرګري چې چا الریډي امیزون باندې کورسز کړي وي هغې امیزون باندې کار کړي خو هغې ته سکسس نه وي ملاو صحیح ده. نو بالکل دې ډیمو سیشن ته راشئ فری آف کاسټ دی 23 جولای انشاءالله صحیح ده. نو بالکل راشي دې کې ډېر کافي نیو انفارمیشن نیو معلومات هم دي د میډل ایسټ مارکیټ حوالې سره. نو کم کسان چې د کلاسز معلومات کوي نو بالکل هغې زموږ آفس ته هم وزټ کولی شي او دا یو اپورچونټي ده فری ډیمو سیشن دی. دوبۍ مارکیټ باره کې به موږ خبرې کوو چې آیا څومره انویسټمنټ موږ ته پکار دی د یو څومره انویسټمنټ نه موږ چې کوم دی ښه سټارټ چې کوم دی دا په امیزون کې اخیستی شو صحیح ده. نو بالکل تاسو راشئ فری آف کاسټ دی. تھینک یو ویری مچ.